تعلق دستک نوشهر سره دی تحصیل مطبی دی او کلی می بالو دی سوار لسکال راسی پولیو ویکسین ورکو ما ماشومانو تا او دیار لسکال زما دا نوکره وشی میش پاوا او اتایس اگست سار بیا اتایس اگست و او دشپی یونی می بدی تیمو چه زمو کوتی دروازه بر زمو دویم چد کی و چه کوتی دروازی بانده ما دستکو شنو آغای ویش دروازه کلو که مو اتای سوکی ای پولیس والے ور کو لوک ما خاون تے ایم زر اکبر پور تانا ملو کز کچ نو سر پٹیلی شید بانی دا اکبر پور تانی دے سچو نمبر می تانی نمبر می دا دیر واقعی دا سکی گنو غی دے پاروس نو تانی نمبر را کڑی ز خاون تے منتظر ون تانی تے ٹیلیفون کچ واقعی اگے سوکرا دی گلی دیا بس تانی نو سرا اگے دروازے تے لک اور کو دن نرا لے تے دن نرا لے بس تماتی کی خلی زمو پسرونو باندے او دو سر مشینونو دا پولیس پوردی کیو او دری په عام کپلو کې چې هغه سره تماشي وي زما خامن دې متړلو په پرتغافونه مو تړلو په پړو په زنجیرونو نو تړلو لاسونه را داسې شا سایډ ته تړلو او په سترګې ما ته لپټو تړلو خامن مې د دې ماشوم شرط وو ته زما سره رالی د دې ماشوم په شرط باندې زما خامن ته سترګې وتړلې او بس سی را ټولو لغې را ټول که پیسې مې سي زر مرچ سوا وشتلې بیا راته وی چې او کمرې ته راشه زموږ سیب سره ملو شه تو کسانو پکې رې په کولو زما غا د سر لپټه و پاغي باندې ځان صفا کو پرتګو سار زلاړه متانی ته کله چې د شپې را ل پولیس والا مو ټلیفون کو غمنډیانو نه مو موبایل وا او څو کو نو کو تانی ته د شپې درې بجې وچ پولیس را لو ما جړل وای ته ما ویم تاسو خیر دې ما ځان سره بو دې زما بچو خو من مو بو ما بو دې چې څو ته ټولر څو وینې ای می سار را شه سار مو پنځه بجې ورلو ول ته تانه کې نه چې څو سی برا پاسې زه خو با او هغه زما راپورټ ولیکلو تاسو یو غوښتنه چې بس تاسو کول غواړئ د چې تاسو دا کیس په حل شي ما ته د انصاف راکړئ کنه زما سلو کسان دی نیولې شي زما بچو له تحفظ ورکړي شي زه نوکری کوم کنه دا نوکری که ما ته حکومت تحفظ نم راکړي کنه نو دې کې زما دونه سلو نو شو کنه چې بچي انسان سره نیو خپي